کہ یہ کائنات اللہ کا عمل ہے، قرآن اللہ کا قول ہے، ان میں تضاد کیسے ہوگا؟ اس اللہ کے عمل کا مطالعہ سائنس ہے. یہ قرآن مجید سائنس کی کتاب نہیں ہے، یہ ہے نشانیوں کی کتاب، آیتوں کی کتاب. اور قرآن مجید میں 6000 سے زیادہ نشانیاں ہیں. دا سائنس دے دی کائنات پوہ دا کائنات دی اللہ تعالیٰ فیل دا اللہ تعالیٰ چی پا کائنات دی کائنات پا حق لا کم وینا کردی دا نو اوسنے سائنس پا تجربو باندی او پا نو وسائلو سالا اغا اغا کئی. نو اللہ رب العالمین مومن مکلف کردے پا اخلاقو او پا دعوت الاللہ کی چی دا دا اللہ سر دا الاری کو جوڑاولو لویا ذریعہ دا پا دی کی چی دیر مهم رول لري لوی کردار لري هغه اخلاق چې خبردار زما بندگانو زستا سونه راځي فلاس خطو علیکم ابدا اچری بتا سنا خفن شم اچری بتا سنا ناراض نه بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. د شرق ګلوبل ټلویزیون او شرق راډیو ډیرو درنو اوریدونکو او لیدونکو په سلامونو او نیکو هیلو مو زه حامد احمدی هرکلی کوم. درنو لیدونکو د اسلامي سمپوزیم په نننۍ خپرونه کې مو موضوع د سحر او کوډو په اړه ځانګړې کړې د یادې موضوع په تړاو به زموږ د پوښتنو ځوابونه د شیخ نجم الدین اخونزاده علي دارالعلوم استاد مولوي صاحب محمد اشرف درویش راکوي. مخکې له دې چې پوښتنو ته ورشو مولوي صاحب ستړي مه شیخ پرونه تاسو نه هم ټولو اورېدونکو نه اولیدونکو ډېره زیاته مننه مولوي صاحب په سر کې کرا شو دې ته چې د اسلام مبارک دین د سحر او کوډو تعریف څه ډول کړی. نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تبارك وتعالى واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا صدق الله العظيم. سحر اصلا لغة كبتوالي تبليشي يعني هر هغشي چې ظاهرا په سترګو ښکاري خلک یې ویني خو سبب او منشأ یې معلومه نه وي دې ته اصلا سحر ویلی شي. قرآن پاک الله تعالی جل جلاله چې کله موسی علیه الصلاة والسلام سره ساحرانو مقابله راغله نو موسی علیه الصلاة والسلام ته الله وفرمیل چې ته خپله امسا وغورځوه خو د هغې نه وړاندې ساحرانو خپل سحر ښکاره کړو نو هلته بیا الله تعالی فرمی چې سحرو اعین الناس د انسانانو سترګو باندې پردې واچولې یعنی هغه حقیقت دې ته نه ښکاره کېدو. مثلا یو شی د هغه معلومیږي ښکاري انسانانو ته په سترګو چې حرکت کوي لیکن علت معلوم نه ده سبب معلوم نه ده منشأ معلومه نه ده نو دې ته لغت کې سحر وایي. عامه اصطلاحي معنی چې ده عمدة القاری کې راغلې ده چې سحر معنا کوي امر خارق للعاده دا هغه کار ده چې خارق العاده ده معنا عام خلک دا کار نشي کولی او صادر عن نفس شریره د یو ډیر نجس او پلید خراب نفس نه صادریږي ځکه دا سحر اصلا دا یا کفر ده او یا لویه کبیره ګناه ده او بعضی انواع اقسام د یو قسم شته ده چې هغه پکې مثال جایزم ده ګناه ده ګناه صغیره ده خو به هر حال د سحر ډیر انواع دي ان شاء الله وروسته بیا مونږ او تاسې په دې باندې بحث کوو چې بعضی کفر حد ته رسیدلی دي بعضی هغه دي چې هغه کبیره ګناه ده بعضی هغه ده چې هغه د جواز په هغه کې ده لکه سلیمان علیه السلام په وخت کې چې هغه دوه ملایکې راغللې هغوی چې کوم د خلکو ته سحر ښودلو نو هلته ابتلا و امتحان و ملایکو به خلکو ته ویلې چې ګورئ دغه سحر ده دې نه ځان وساتئ
نو بزاید دې چې دوی هغه سحر زده کړی وي چې کوم سحر جائز وو، نو دوی هغه سحر ته لاس واچو چې کوم ناجائز وو په حرامو ځایونو کې، په هغه ځایونو کې به دې استعمالو چې کوم دی که د دې هغه د خواهشاتو د پوره کېدلو هغه وو، یعنې د ښځې خاوند منځ کې جداوالی یا د مینې او محبت یا د دوو کسانو منځ کې نفرت یا یو چا سره دشمنی وي عداوت وي په هغې باندې، نو دې دپاره به سحر کېدلو. خو دا نفس به شریر و، معنا دا ده چې پاک انسان دا کار نه کوي. دا هغه خلک وي چې دوی اکثر په ډیرو لویو ریاضیاتو کې کار کوي، دوی د شیاطینو سره تعلق پیدا کوي، او دا بیا په دې کېږي چې دوی مثال مزد نه کوي، په ډیر وخت باندې د جنابت په حالت کې ګرځي، د الله نوم نه اخلي، کلمه نه وایي، یا مثلا ډیر داسې اعمال دي چې هغه انسان د انسان نفس پاکوي، نو هغې نه دوی ځان لرې ساتي. بیا په هغې طریقې سره دوی شیاطینو ته نزدیکت حاصل کی، نو دې وجه نه عمدة القاری کې وایي چې دا د نفس شریر نه لا یتعذر معارضته، آخره کې بیا وایي چې دا داسې شی نه ده چې د ده مقابله نه کیږي. لکه اوس سړی سوچو کې معجزه هم دا د یو نبی او رسول په لاس هغه هم خارق العادت کار ده. خارق العادت معنا دا ده چې هر څوک د دې داسې کار نشي کولی، هر چا په لاس کې په وس کې دا نه ده، خو د معجزې مقابله څوک نشي کولی ځکه هغه د الله لخوا نه وي. او د سحر چې دا د هغې مقابله کیږي، د هغې سحر مقابله د دې دپاره بیا موږ تاسې تفصیلي خبره کوو چې قرآن پاک الله تعالی جل جلاله احکام ذکر کړي، رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې پخپله جادو شوې ده، دارنګه د موسی علیه السلام هغه د داسې ورته وایي په هغه وخت کې، نو سحر کېدلو رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې شوې ده. صحابه او سلف صالحینو د هغې د علاج دپاره چې کوم هغه دي، لکه خصوصا معاوضتین دي، یا مثلا د موسی علیه السلام په باره کې چې را دي چې موسی علیه السلام باندې کله هغه سحر وشو، نو الله تعالی جل جلاله د هغې علاج هم بیا موسی علیه السلام ته وښودو چې په دې طریقې سره. نو د سحر اصلي معنی لغوي همدا هغه شی چې د عامو انظارو نه پټ وي، څوک یې نه ویني، سبب او علت معلوم نه وي، او ښکاري هغه اثرات ښکاري. لکه مثلا یو سړی د روغ جوړ ښکاري، یو دم یې اعصاب کار پرېږدي، خو ډاکټر ته ځي، معاونات کوي، ټیسټونه کوي، نو هغه ورته چې سړي کې څه مشکل نشته، دا خو بیا هم دغه مختلف مشکلات وي، مختلف قسم باندې تشنج کې واقع وي، نو بیا دې ته علماو ته بیا رجوع کوي، یا مثال نیکانو خلکو ته، صالحو خلکو ته. خو عام خلک چې کوم د علم نه لري دي، د قرآن نه او د احادیثو نه او دارنګې د فقهاو د ملت د فقهاو د آراو نه، د هغې د عقایدو نه لرې پاتې شوي دي، لکه عام زموږ اطرافو والا یا عام زنانه راواخلئ، نو هغې بیا داسې چا ته ځي چې هغه په خپله هم ساحر وي. نو چې ته د ساحر لکه داسې یو مریض د لیونۍ ده او د لیونۍ علاج ته ځي که نه، مثلا یو مرض د ډاکټر ده، ډاکټر نه ده، هغه په خپله مریض ده، نو هغه ساحر ته لاړ شي، یا مثال کوټګر ته لاړ شي، پالبین ته لاړ شي، نو هغه په ځای د دې چې دغه مرض علاج وکړي ورته، نو هغه نور هم د دې مرض کې دی اخته کړي او کوشش دا کوي چې دی ځان ته هغه کې دا محتاج کړي، او د ده نه په څه طریقې سره پیسې چې دي دا تینا لاسته راوړي. بلې مولوي صاحب محترم، که راشو دې ته چې سحر خپله په څو قسمه دی، څو ډوله سحر ساحران کوي په انسانانو باندې، او په خپل دغه ناوړه جال کې انسانان گرفتاره کوي او دوی ته تکلیف رسوي؟ اصلا خبره داسې ده چې که موږ تاسې د سحر د اقسام وپېژنو چې په څو قسمه ده، نو موږ ته په خپله د سحر حقیقت معلومیږي. بله، د سحر حقیقت موږ ته هغه وخت کې معلومیږي په هغې کې یو سحر چې هغه ډېر قدیمي سحر ده، د کلدانیونو او بابلیانو سحر و، دا هغه خلک چې دی د ستورو عبادت کو، د نور د سپوږمۍ، یعنی هغه شیان چې هغې به د دنیا کې تحرکات کول، او دوی به د هغې عبادت کو، دوی به هغې نه دا معلومول چې مثال دا انسانانو ته خیر او شر او د عالم تدبیر او صحت او مرض او ژوند مرګ میوه راوړل او پخول او خامول دا د دې ستورو کار ده، نو دوی به بیا ډیر اوچت لوی لوی ریاضتونه به د دې دپاره کول، او بیا به دی د ستورو عبادت کولو. دا اصلا د ابراهیم علیه السلام قوم و چې دوی د ستورو عبادت کو، لکه څنګه چې ابراهیم علیه السلام څنګه راغی، نو دوی ته د توحید عقیده بیان کړله،
چې الله تعالی جل جلاله دا هغه ذات ده چې ده باندې فنا نه راځي، دی همیشه ژوندی ده، په هغه باندې مرګ نه راځي، هغه تغییر نه خوري، هغه محدود نه ده. یعنی د الله تعالی هغه توصیفات، نو چې کله ستوری ولیدلو نو ابراهیم علیه السلام ویلې چې یا دا زما رب ده. نو کله چې ستوري ختم شول نو خلکو ته ویلې چې دا خو رب نشي کېدی، ځکه رب کې تغییر نه راځي، هغه پنا کیږي نه، ختمیږي نه. سپوږمۍ ولیدله، وایي آیا دا زما رب کېدی شي؟ هذا ربي هذا ربي. نو بیا سپوږمۍ هم لاړه، غیب شوله، چې غیب شوله قوم ته ویلې چې اله دې ته نه وایي چې هغه پیدا شي او بس بیرته ورک شي، اله خو هغه ذات ده چې هغه همیشه وي. نو چې کله نور ولیدلو نو خلکو ته یې ویلې چې آیا دا زما رب ده چې دا تاسو د دې عبادت کوئ؟ نو کله چې نور هم غایب شو نو قوم ته یې ویلې چې ګورئ تاسې په ښکاره ګمراهۍ کې اخته شوي یاستئ، نو تاسې توبه وباسئ، رجوع کوئ، او زه هم الله تعالی جل جلاله ته رجوع کوم، او د دغه اعمالو نه او د دغه عقایدو نه چې تاسې لرئ زه د دې نه. نو دا اول نوعه د سحرو چې په بابلیانو کې او دا رنگ په کیندانیونو کې دا ډیر قدیمی قبیله و قبایلو چې دوی د ستورو عبادت کو، بیا دې لپاره دوی په ستورو کې ریاضیات او د هغې نه به یو قسم استمداد اخیستلو. اصلا مسله د عقیدې دلته دا ده چې زه بنیاد ته لاړ شم، چې بنیاد ته لاړ نه شم نو اوریدونکي هم د دې خبرې حقیقت نه خبریږي که نه. اصلا بنیاد د خبرې دا ده چې په کایناتو کې مؤثر حقیقي الله ده، ډاکټر نه ده، دوا نه ده. یعنی چې څومره دي دا په دا د اسبابو په درجه کې دي، دا د وسایلو په درجه کې دي، مؤثر حقیقي هغه الله ده. یعنی دا عقیده ده، دا د مسلمانانو اجماعي عقیده ده، دا د ایمان لویه برخه ده چې موږ په ټولو کایناتو کې مؤثر حقیقي څوک ګڼو؟ دا الله ګڼو. نو کله چې بنده ستوري ته دونه معتقد شي چې وایي چې زما خیر او شر د ده په لاس کې ده، الله یې هغې ته سپاري. یو مشرک پورته کیږي یو بت ته عبادت کوي، یو مشرک پورته کیږي غیر الله نه مدد غواړي، الله نه بغیر د بل چا نه مدد غواړي، یو مخلوق نه، پیري نه، ملایکې نه. دا اوس وخت کې چې دا تعویزونه را خلاص کوي ګوره هغې کې څه شی دي، یا جبرایل، یا میکایل، یا اسرافیل، یا عزرائیل، عین تر شیطانه پورې رسیدلي وي، د هغې نه پکې استمداد شوی وي. نو او چې پوښتنه وکړي دا د چا درته کړی؟ ولا فلنکي دی کې یو پیري خان و، پیري خان. نو په دې نوم باندې اکثره وي ولا غیر راته کړی ده. نو د دې وجه نه مؤثر حقیقي الله ده. نو چې کله د الله نه بغیر د بل چا نه څوک استمداد وغواړي، الله یې هغې ته اواله کړي. او دا صحیح حدیث قدسی د رسول الله صلی الله علیه وسلم ده چې انا عند ظن عبدي بي، زه د خپل بنده د ګمان مطابق هغې سره معامله کوم. خو د قیامت پوره د الله وایي زه هماغه چا ته سپارم چې د چا نه په دنیا کې مدد غوښتی ده، څوک یې په دنیا کې مؤثر حقیقي ګڼلی وو، څوک یې صاحب د قدرت ګڼلی وي، څوک الله پاک وایي زه به یې د قیامت پورت هغې ته سپارم. خو الله پاک نه غواړي چې یو بنده یو څه وغواړي، اگر که د الله نه بغیر د بل چا نه وغواړي الله تعالی یې ورته ورکوي. دغلته اوس د ستورو باندې چې دا عقیده ولري، الله یې هماغه ستورو ته وسپاري. یو بت باندې عقیده ولري، اوس ته لاړ شي هندوستان کې مثال یو د پیشو عبادت کېږي، د سپي عبادت کېږي، د مار عبادت کېږي، چین کې د فیل عبادت کېږي، د بیزو عبادت کېږي. ډیر مذاهب دي، تقریبا 400 پورې مذاهب په هندوستان کې موجود دي، حتی د مار عبادت هم شته، د مور او پلار د شرمګاه عبادت کېږي. خو دوی هماغې نه عقیده او په هغې باندې چې کوم د هغه جوړ شي الله پاک هغې ته وسپاري او هغه کار الله پاک ورته وکړي. بل خو دا ابتلا وي، دا امتحان وي، د قیامت پورت باندې به الله تعالی جل جلاله ته سپاري. دویم قسم دا یو قسم د سحرو چې دا ډیر قدیمی سحر ده، او په دې باندې هم انسان کافر کیږي او د غیر الله نه استمداد ده، مدد ده، او په هغې کې د تاثیر هغه عقیده جوړېدل دي. اصلا ستوري کې تاثیر نشته، دا د انسان دغه عقیده او اعتماد چې په هغې باندې راغلی ده، نو دغه کې الله پاک جل جلاله هغه د ستوري نه تاثیر را نقل کړي دته، او د ده هغه حاجت هغه کار چې ده په هغه وخت کې الله پاک څه کړي هغه پوره کړي. دویم قسم هغه سحر کوډ چې هغه عام وهمونو خاوندان دي، یا د قوي نفسونو خاوندان دي. بعضې انسانان داسې دي چې هغې په ریاضیاتو کې هغې په مثال دا ده چې یو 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 اسم ده، مثال دغه لفظ، دغه د شیطان لفظ راواخله، د دغه ته وظیفه شروع کړه،
شپا عورت په دې کې لګیا وسیګه شیطان ستاتای دی کیږي نو دا هغه خلق دی چې دی به عام هغه کې چیرې دا ریاضات ولا د خپل فکر او اراده دومره قوي کی چې ګویا کې الله پاک د دې د هغه فکر او د اراده او د عقیده په بنا باندې الله پاک هغه کار کې چې دا تاثیر واچي او هغه مقابل لوري ته د سي خود لکیږي چیرې دغه تاثیر دغه کار چې دا اصلا هغه د وکاو حتی تر دې پورې بازی ناشنا ایجادات هم کوي یو شی به وی نه به یې هغه بتاته چې وګوره دا دشته ده یو شی به وی تا نه به ورکی غیب به کې دي تا نه دا نوع سحر چې دا ډیر زیات ده او مختلف شکلونه او هغه جوړي دا دویم قسم شو دریم قسم سحر هغه زمکینی روحونه او د هغې نه استمداد غوښتل کیږي او دا عام طور سره د جناتو سره تعلق ساتي اصلا باید چې موږ خپله عقیده وپیژنو چې عالم الغیب هغه الله ده الله نه بغیر بل څوک په غیبو باندې نه پوهیږي او دا اجماعي عقیده ده عالم الغیب ملائکې په غیبو نه پوهیږي انبیا په غیبو نه پوهیږي دارنګې انسانان اولیاء کرام چې دي دا په غیب هیڅوک په غیبو باندې د علم غیب عقیده نو جنات او پیریانو په باره کې مې الله تعالی فرمی چې کله سلیمان علیه الصلات والسلام بیت المقدس جوړولو نو ټول جنات او غټ غټ دیوان او دا لګیا دي خدمت کې او ډیر پر مشقته په سړی بیت المقدس ته لاړ شي هغه یوه تیږه په هغه زمانه کې مثلا یو ځای نه جیګه شوې ده په منظم ځای کې ایښودل شوې ده بله بیا هلته منظم نو هلته خو دغه وسایل او اسباب نو سړی هلته تعجب ویسي چې د یو غر غوندې لویه تیږه دلته جیګه شوې دلته ایښودله شوې ده نو سلیمان علیه السلام ولاړو وفات شوی و او خپل همسا باندې ډډه لګولې وه نو جنات لګیا وو د بیت المقدس آبادي کال پس څوک پس چې دا الله قرآن پاکې فرمایي چې یو چینجی موږ د دې په دې همسا باندې څه کوو یعنی د ده په مرګ باندې موږ صرف دغه یو چینجی خبر کړی و چې سلیمان علیه السلام وفات شوی اراده ده همسا یې وخوره چې دی وغورځېږي چې کله وغورځېدلو نو جنات خبر شول هغوی پوه شول چې لو كانوا يعلمون الغيب ما لبثوا في العذاب المهين لو فرمل كذي په علم غیب ویدل نو دوی به په دې خطرناک عذاب کې دونه وخت نه وتیر کړي نو لا دا خلک بیا د پیریانو سره هغه کې تعلق ساتي پیریانو کوم چې کوم دي دوه قسمه دي بعضی مؤمنان دي او بعضی چې دي هغه کافر دي نو دوی چې هغه کافر دي هغه خو عین شیاطین دي نو د شیاطینو سره دوی تعلق جوړي او دارنګ دی هغه په لار باندې دي دارنګ دی هغه رضا لټي او هغه پیریان بیا دوی سره سنا سه په درجه کې کومک کول شي خدا خبره غلطه ده چې بعضی خلک دسی وي چې پیریان په غیب باندې پیږي یا پیریان راته پلان کیږي نه تعویز راوړو بعضی دسی جادوګر شته ده تعویز ګرم دي چې आवाज کی شاله راوړي هغه پلان کې جن تعویز راوړي وي کوئی قاب ته مولې ګلو نو ګرز چې تعویز مز کې راو غردیږي چې ته پاس نه چت نه یا کوم ځای نه دي دې نه راو غردی ورته سوګو دا دای کوئی کوئی خب نه تعویز راغی ګوري چې پاغه کې چړیم دي صاحب او توریم په کې لګی دي لستنیم په کې لګی دي نو په دې طریقې سره جانب مقابل چې سوګ ورغله د دغه عقیده جوړ شي په د باندې هغه چې جوړیږي په دې جوړیږي چې دغه عقیده په دې جوړ شي چې بالکل ما باندې جادو شوی وو او دې ورته چې زه جادو مې درته ختمه ما غرو جوړ شي ځکه اصلي یو بل مثلا دلته دا ده چې دغه د انسان په وجود کې دوه ډېرې لویې قوې دي یو عقیله ده او یو قوه چې دغه واهمه ده دا واهمه چې ده په دې عقیلې باندې ډېر وخت غالبیږي بیا عقیله کار نه کوي دغه وخت کې د هغې هغه اوهام واهمه قوه ده غالبه شي په عقیلې باندې نو بیا دلته عقیده جوړه شي او په هغې باندې الله دی وایي که جوړ نه وي ده ته داسې یو ډېر لوی فکر ورکړی شي چې ته جوړې لکه مثلا یو ډاکټر ده موږ لیدلی دي پرون یو ملګري قصه کوله نو وی ماشومان مې بوتلل ډاکټر ته ډاکټر ورته ویل چې دا خو د کې خو لږ وخت پاتې ده دا خو مړه ده تا ما ته راوته ښه ده لاړه ولوېده یا ډاکټر مې دې سټ نه راونی اصول په دې دیوال باندې مې راویشته چې خانه ده خرابه شه روغه جوړه ښځه مې راوستله تا او بعضې ډاکټر داسې وي چې د درې ورځې پس یو سړی مړ کیږي ډاکټر ورته چې دا خو روغه جوړ ده ماشاءالله هېڅ مشکل نشته د هغه مریض الله پاک پاتې کی نو دا هغه واهمي قوې دي چې دا رواني لحاظ سره دا ساحران چې دي جادوګر او کوډګر چې دي دغه مریض ځان سره واخلي یو وخت دا وایي چې زما نه بغیر نور ستا دپاره بل علاج نشته ده چې زه ستا اصلاح نه کوم دا هغه ځمکني روحونه دي بعضې د امواتو د مړو په ارواحو باندې کار کوي قبرونو ته ځي هلته په
ډیر وختي زړه قبرونه وی حالته هغه کیسه بازی ریادیات دي هغه طریقې سره دی هغه خپل کوړي خو به هر حال دلته یو مسله بل هم ده چې پیریان شته او که نشته ده پیریانو نه معتزله او داسې بعضې فلاسفه چې دي هغې منکر دي باقي قرآن پاک قاطع دلایلو باندې د پیریانو چې کوم د وجود هغه شته ده د هغې نه انکار دا جایز نه ده. نو څلورمه نوع هم زموږ شته ده چې د سحر یا د ساحرانو چې هغه تخیلات دي موږ او تاسې ورته عام د سترګو هغه ورته وي سترګې د انسان په لاس کې راواخلي یا تخیلات وي په اوهامو باندې لکه شعبه بازي غوندې کوي یو شي نه دوه شیان جوړ کړي دوه شیان نه درې شیان هغه حقیقت کې داسې نه وي خو جانب مقابل ته داسې ښکاري چې همداسې ده لکه د موسی علیه السلام مقابل کې چې کوم ساحران راغلي وو دا نوع سحر و موسی علیه السلام ته راغلل اما ان تلقي و اما ان نحن الملقين ته واچوه یا موږ اچو خپل سحر موسی علیه السلام ورته ویل چې تاسې واچوه هغې خپل سحر واچو نو الله په قرآن پاک کې وفرمیل فلما القوا سحروا اعین الناس واسترهبوهم په خپله موسی علیه السلام هم وډار شو چې هغوی ځان سره کوم غټ غټ لرګي راوړي وو داګې راوړي وي د هغې نه ماران جوړ شول په هوا باندې ولوسي او موسی علیه السلام هم وډار شو وروسته لاړو الله ورته وفرمیل چې مه ډارېږه همسا دې وغورځوه همسا یې وغورځوله د هغې نه لوی اژدها جوړه شوله هر څه یې وخوړل یعنی دلته د سحر او دارنګې د معجزې هغه حقیقت الله تعالی څوک ښکاره کړو چې د سحر مقابله کیدای شي خو د معجزې مقابله نشي کېدلی ځکه په هغه وخت کې ټولو ساحرانو کوشش وکړو پنځم قسم هغه بعضې حیرانوونکي کارونه او اعمال چې د هندسې یا د اعدادو د شمارونو په هغه باندې بعضې وسایلو باندې خلک کار کوي شکلونه جوړوي بعدې هغه جوړوي او بیا په هغې کې دی چې کوم د خپل ریاضیات کوي او په هغې باندې امام رازي رحمة الله وایي چې دا ډول هم سحر ده بعضې وایي چې نه دا سحر نه ده خو به هر حال انسانانو په نفسونو باندې دا هم څه کې تاثیر کوي شپږم قسم هغه د اجسامو ناپیژانده اشکال او صورتونه دي چې هغه ښکاره کیږي یو چاته یا د واهمې په شکل باندې وهم ورته وکړي که نه داسې محسوس کړي چې دې خوا نما باندې مثال توره تیاره راغلله مثلا داسې کوټه کې مریض کې نه وي چې هلته هغه وي دا څه ورته وایي رڼا ډېره نه وي یو طرف نه به باندې تیاره راولي چې یو طرف نه پې تیاره راوستله مریض په خپله وایي چې دې خوا نه رڼا راغله دې غوا نما باندې څوک راغی داسې څه محسوس کړي که تاسو خیال وي بعضې داسې زنانه هم شته ده چې مریضانې شوي دي د همدې نه چې ما باندې دې خوا نه څه تیاره راغله چې دا څه شی و او سپینه رڼا ده زه کوټه کې ناست یم چې خامخا ده سوری د چا راغی که پخوا زمانه کې به سړی به یو ناڅاپه بې هوشه شو خو پخوا وخت کې خو دا نه وو چې د دې معویناتو کې ټیسټونه وکړي نو خلکو به ویل چې دا پیری وهلی ده پیری وار وار کړی ده یا مثال سوری پې شوی ده یا مثلا جنازه به روانه وله نو عامو خلکو به ماشومان باندې نه ویستل وایي مه وځئ د دې مړي دا سوری در باندې ولېږي او چې بیا هغه ماشوم مریض چې په کومه ورځ باندې چېرته مړی په کومه لاره تللی نو بیا ویله مولي صاحب ته یا مثال پلانکي صاحب ته لاړ شي چې دا ماشوم دم کې چې نن بې باندې د مړي سوری به هر حال دا هماغه او هم دي اووم قسم شته د هغه زړه سره تعلق ساتي ساحر عام دعوه لري چې ما ته اسم اعظم یاد ده یا مثال ما ته نور داسې اذکار یاد دي چې هغې باندې د انسانانو زړونه تسخیر کړي ابن کثیر او عام بحر المحیط او علماو دا لیکلي دي چې دا نوعه هم د سحر هغه شته ده او دا هم په کبایرو کې هم شته ده او لویه ګناه ده او اتم قسم هغه بعضې نمیمه او سخنچینی دا ډول سحر چې دا په مبهمو کوړو باندې هغه کېږي مبهم الفاظ دي کلمات دي هغه په تعویز کې یا مثال په بل شي کې هلته لیکي بیا هغه تعویز کې بعضې هغه د داستنې داسې ورکي او هغسې ورکي جانب مقابل ته که زه وایم چې ما یو تعویز د چا د غاړې نه خلاص کړی ده چې دونه غټ تعویز و نو ما د خپل فراست نه ویلی چې دې کې اسم نشته ده نو هغه چاته چې غاړه کې هغه اوس وفات شوې ده نو چې خلاص مې کړو یقینا اسم په کې نه و سپین اوږد کاغذ یې تاو کړی و هلته په کې اچولی و په دې ما نه 9000 روپۍ چې دي د دې شکرانه ما نه اخیستې ده ما ورته ویل ما دي کې وګوره څه نشته ده بیا دا هماغه چاته زنګ ووهه چې کوم ډاکټرانو دی وړی و هغې ورته ویلې چې ته کوم کوټګر ته تللی د موږ په تعویز باندې کوډې کړي دي هر څه ته نه ختم کړي دي د ذهن یې بېرته بیا واړو ما ورته ویلې وروره زه نه کوټګر یم نسې ما ته پته ده دونه تعویز غټ نه وي په هر حال دا هغه اقسام دي اته اقسام دي چې دا ټولو بعضې درجې د کفر ته رسېدلي دي بعضې درجې مولوي صاحب کله چې ساحران او جادوګران کوډې کوي په دې خپل منتر کې قرآني آیتونه هم استعمالوي که نه
د دوی فکر واغه کم څه چی وای هغه د اسلام سره په کامله توګه په ټکر کې دي. بعضې خو داسې دي چې موږ خو په اسلام کې اصول لرو، دم نبی کریم صلی الله علیه وسلم کړی ده، صحابه کړی دي، سلف صالحینو تابعینو کړی دي، ائمو عظامو مثال شرعی دم قرآن نه ثابت دي، بلکې د ټول امت اجماع په دې باندې ده. وننزل من القرآن ما هو شفاء، ټول قرآن کې الله پاک وایي چې ما ډېر آیتونه داسې دي چې هغې کې شفا ده. سورة فاتحې باره کې راځي چې دې کې شفا ده. قرآن پاک ټول شفا ده، رحمت ده، شفا ده، هدایت ده، ډېر صفات د قرآن پاک موجود دي. نو دا ده، او اهل حق علما چې دي خصوصا، یا هغه پیران علما پیران دي روحانیین دي چې هغې راسخه عقیده لري، پاکه عقیده لري، د هغې عقیده کې شرکیات او کفریات او دا شیان نشته ده. هغې بالکل شرعي دم کوي، شرعي تعویز ورکوي چې هغې کې د الله نه بغیر د بل چا نه مدد غوښتلی شوی نه وي. نو دا خو جایز ده. او پاتې شول هغه خلک چې هغوی عامه جادو کوي، دوی دوه لارې استعمالوي. یوه لاره دا ده چې ظاهرا مقابل ته ښیي چې زه د قرآن آیتونه وایم او زه شرعي دم کوم، که نه حقیقت کې ده سره خفیه نور څه پراته وي او د دې نه استفاده کوي ظاهرا، او بیا نور د سحر او د جادو نه هغه کې په پټه باندې د هغې نه استفاده کوي. او درېیم قسم بیا هغه دي چې هغې قرآن او حدیث ته بیخي رجوع نه کوي، بلکې هغې خپل مبهم کلمات دي، مخففات دي، او اشارې دي، او اعداد دي، که نه مختلف قسم باندې په هغې باندې دوی کار کوي، او هغې دا هغه کړي دي، معلوم کړي دي، هو منتر جوړ کړی ده، د قرآن نه هم استفاده کوي، او د نبی علیه السلام مسنونو اذکارو نه هم پکې استفاده کوي، خو ورسره د خپل سحر او هغه نه هم استفاده کوي. مولوي صاحب کراشو دې ته چې ساحران د خپل سحر په مټ باندې یو انسان تر کومه حده په تکلیفولی شي؟ سحر خو رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې شوی، او موږ ته همدا مسله واضحه ده. یهودی نبی علیه السلام باندې یو یهودی و سحر کړی و چې په خپله حضرت عایشه رضی الله تعالی عنها فرمایي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم داسې یو حد ته راغلی و چې یو کار به نه و کړی، موږ به ترې پوښتنه کوله، هغه به ویل چې دا ما کړی، او یو کار به یې کړی و موږ به رسول الله صلی الله علیه وسلم نه پوښتنه وکړله، چې نبی علیه السلام به وفرمایل چې دا کار ما نه و کړی. یعنې تر دې حده پورې چې بیا دو ملایکې راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم ته، یو سر ته، یو پښو ته، یو بل نه پوښتنه کوي چې ده باندې څه شوي، دا د الله بنده باندې وایي، هغه به ورته وي چې ده باندې سحر کړی، چا کړی، فلان کې یهودي کړی ده، کوم ځای کې کړی ده، فلان کې کوی کې لاندې د تیږې لاندې ایښی ده. نو بیا نبی علیه السلام چې پاسي، صحابه کرام لیږي، هغه سحر راوباسي، قل اعوذ برب الفلق او قل اعوذ برب الناس، دا آیتونه پرې باندې وایي، هغه یوه یوه غوټه هغه خلاصوي، نبی علیه السلام بدن مبارک چې ده هغه سپکیږي، هغه مرض نه الله پاک هغه ته شفا ورکوي. بالکل د سحر شته ده، د سحر تاثیر شته ده، خو مؤثر حقیقي پکې ساحر نه وي، بلکې الله تعالی. بلې مولوي صاحب، څنګه یو انسان په دې باندې پوهېدلی شي چې دی د سحر ښکار ګرځېدلی؟ ځکه زیاتره داسې تکلیفونه وي، مشکلات وي، خلک زیاتره په ډاکترانو باندې عقیده لري، کله چې په ډاکترانو ستړي شي بیا علما کرامو ته ځي، نو زیاتره داسې وي چې بیخي هغه نه ډاکټر په علاج پوهېږي، نه علما پوهېږي، دغسې حالت سره مخ وي، نو بیا هم د دې ذهن کار نه کوي چې ګواکې په دې د سحر شوی. تاسو ته ما دا خبره کړې وه چې که ستاسو خیال زموږ په دې درس کې خپرونه کې دا سوال حل شوی هم ده، که نه ډېر ډاکټران داسې دي چې هغوی د دین نه، اکثر ډاکټر د دین نه خبر ده، د قرآن نه هم خبر، ډېر ډاکټران ما لیدلي دي، ډېر مسلمانان دي، ډېر ښه. نو هغوی چې کله پوه شي چې دا ټول معاونت ټسټونه ما مریض ته کړي روغ جوړ ده، هغې ته وایي چې ته لاړ شه چېرته روحاني علاج شروع کړه. نو باید چې ډاکټران دغه مریض داسې یو چا ته ولېږي چې دوی پوهېږي چې فلانکي دی کې د قرآن او د حدیث یا مثال یو حق پرسته عالم هلته موجود ده چې را هغې ته رجوع. بلې، خو بیا ستونزه دا ده په ټولنه کې چې د روحاني علاج لپاره هم زیاتره خلک په ساحرانو او جادوګرو باندې عقیده لري. زما جواب نه ده خلاص شوی، زما جواب نه ده خلاص شوی، همدې ته زه راځم. نو ډاکټر ورته باید چې جهاد وښیي، که نه خو ډاکټر ورته دونه وایي چې زه لاړ شه روحاني علاج وکوه. بیا روحاني علاج کې دغه اکثره نارینه هم بیا د زنانه نه تاثیر اخلي، کور کې ښځه ورته وایي چې ته راده پلانکي دی کې دغلته پیری خانه ده. نو زمونږ په خپلوانو کې مې یوه پیری خانه ده، زه ورته لاړم، چې لرې زمونږ ترور لور هم ده، نو کلمه هم ورته صحیح یاده نه وه. نو دا پیری خانه ده، که نه نو منځ اودس باندې ما چېرته نه دی لیدلی، دا پیری خانه ده، او دا هغه کې
نو اکثره بیا د نارینه د زنانه په لاس باندې او پیری خان ته یاد سي چا د لړ شي هغه ساحر وي جادوګر وي او هغه د هغه هدف او مقصد د الله رضا نه وي بس صرف پیسې را جمع کول وي نور کدي چا کار کیږي او کنه کیږي نو اکثر هغه خلکو ته ډیر رجوع کوي باید چې پښتنه وشي چې لکه داسې څوک زمونږ شیخ الحدیث شیخ القرآن څوک موجود ده کنه چې قرآن او حدیث علم چا سره نه وي نو هغه چې دم او چف او کف شروع کی د هغې نه فساد خوریږي د هغې نه هدایت نه خوریږي نو دې وجه نه عام اکثره خلک بیا چې خطا کیږي غلطیږي دغلته غلط شي چې داسې یو چا ته لاړ شي چې هغه یا ساحر وي یا جادوګر وي هغه مشکل خو یې عارضي ته ورسره حل شي هغه پیسې خو د هغه لاسته راشي هغه هدف حاصل شي خو هغه علاج د هغه مریض ونه شي باید چې داسې وي یا مثلا یو عالم ته چې څوک ځي مثلا ما ته څوک راغی یو مریض راغی زه ورته یم چې دا زما د وس نه بار ده لکه عام ډاکټر ته چې څوک ځي وي دا مریض زما د وس نه بار ده دا فلنکي ډاکټر ته بوځه دغسې باید چې حق پرسته علما شته ده هغوی وایي چې هلکه زما نه مشر هغلته بل عالم موجود ته لاړ شي هغه سره مشوره بلې مولوي صاحب زموږ په ټولنه کې زیاتره ښځینه په ساحرانو او جادوګرو باندې عقیده لري هغوی یعنی تعلیم نه وي کړی د تعلیم نه لرې پاتې شوي دي نو هغوی داسې فکر کوي چې دوی به په ټولنه کې روحانین وي خو زیاتره ښځینه مراجعه کوي بغیر د محرم نه هغې سره مخامخ کیږي د دغسې حالاتونه په ټولنه کې څه ډول فساد خپرېدلی شي څه ډول فساد پیدا کېدلی شي دغه ځایونه څه ډول د فساد مرکزونه اوس وخت کې خو موږ او تاسې چې وینو دا د میډیا لکه هغه یوې سترګې نه اوس لس سترګې جوړې شي میډیا وخت ده د میډیا دور ده نو ډېر پټ پټ کارونه عملونه د خلکو ښکاره شوي دي که هغه د تعویز د کوډګرو که هغه د هر قسم خلکو هغه ظاهري هغه شو د هغې نه غټ مشکل دا ده چې عامې زنانه چې موږ یعنی موږ د زنانه نه اورېدلي دي چې زه پلانکي ځای ته لاړم تعویزګر ما نه داسې مطالبه وکړه که نه یعنی بیخي تعویزګر ورنه غلطه مطالبه کړې نو دې وخت کې بعضې زنانه داسې دي چې مثال لا علاج مرض کې وي هغه به وي چې ورکې که چې دغه ګناه ده وبه کوم توبه به وباسمه خو چې زه د دې هغه نه خلاص شم یعنې د یو زنانه حالت که زه تاسو ته بیان کوم چې هغې موږ ته پخپله ویلې چې ما ته یو تعویزګر داسې وویلې چې زه دا تعویز په څه شي لیکم مثال یعنی هغه مواد چې د انسان د وجود نه خارجېږي که نه یعنې هغه موادو باندې و هغه مواد به هم داسې وي او په داسې طریقې سره به وي نو دې سره په ټولنه کې انتهایي فحاشي او بېدیني او ګمراهي په دې خورېږي چې یوه ښځه کله خدای ناخواسته په غلطو تعلقاتو باندې یو ځل واوختله نو بیا هغه په خپل خاوند قناعت نه کوي نو دا کورنۍ نظام ړنګ شو د دې ښځې اولاد چې د هغه خراب شو د دې ښځې مثال خاوند لاړلو هغه شو او بلکې د دې ښځې نه بیا نور فسادات خورېږي هغه بیا نورو ښځو ته وایي چې کینې ما په خپله یو تعویزګر ته ویلې مارې دا دونه ښځې څنګه تا ته راځي وای اول ځل باندې ما یو درې ښځې ته تنخواه زر زر روپۍ به مې ورته د میاشتې ورکولې درې څلور ښځې مې هغه کړې هغې به د ښار کې ګرځېدلې ښځو ته ودونو کې مړي کې به یې ویلې چې خورې داسې د خدای یو ولي پیدا شوی ده چې داسې تعویز کوي چې ویې کې درته ټکې پترې به وي نو په دې طریقې سره بیا دا زنانه مثال چې هلته لاړ شي کینې داسې علما شته ده زموږ شیخ الحدیثان دي شیخ القرآن دي چې هغوی شرعي تعویز کوي باید چې دغسې ځای ته رجوع کړي هلته بیا پرده موجوده وي هلته اصول د شریعت چې کوم د هغه مراد وي نو دې نه بې حیایي خورېږي په ټولنه کې فساد خورېږي او د ښځې او خاوند په منځ کې جداوالی راځي او د فحشا او د بېدینۍ دپاره لارې چې ده بلې مولوي صاحب د جادوګرو او ساحرانو سرچینه د کوم وخت راهیسې شروع شوې ده او د دې تر څنګ د دوی هدف او مقصد څه دی آیا هدف یې دا دی چې پیسې وګټي او که نه هدف یې دا دی چې خپل جنسي خواهشات سړ کړي دې کې خو ابتدا د سحر دا خو مخکې موږ ویلو چې د ابراهیم علیه السلام د وخت نه هم مخکې که وروسته و د سلیمان علیه الصلاة والسلام په باره کې و چې کله سلیمان علیه السلام الله پاک پیغمبر کو نو د هغه قوم چې و هغه ټول په سحر کې اخته و نو هلته بیا د وحي او د سحر په منځ کې د معجزې او د سحر په منځ کې عام خلکو فرق نشو کولی سلیمان علیه السلام داسې یو حاکم و داسې یو حکومت الله ورکړی او نظام ورکړی و چې انسانانو پیریانو هوا و وحوش و طیور هر څه ورته الله تابع کړي و ځکه الله پاک نه سوال کړی و الله پاک ورته هماغسې حکومت ورکړ نو سلیمان علیه السلام د سحر ټول کتابونه راغونډ کړل خپلې چوکۍ لاندې خښ کړله او په هغې باندې خپله کرسي کېښودله او سحر یې بالکل ممنوع کړ عامو ساحرانو به دا خپل منځ کې هغه کوله چې سلیمان علیه السلام چې دا څه کوي دا د دې هغه کتابونو برکت ده چې کوم کتابونه د ده
سره موجود دی او د ساحرانو راغون کړي جمع کړي دي نو ابتدا د سحر چې ده د دماغ وخت نه شروع شول بل دا چې ساحر ډیر مقاصد لري د ټولو نه اول مقصد خو چې ده هغه پیسہ حاصلول دي دوی مقصد چې ده هغه د دې هغه جنسي غریزي دي او خبيث امیدونه دي دوی چې هغه په دې باندې حاصلي او دریم لمبر کې هغه تعلقات جوړي او د خلکو سره په ټولنه کې ډیر د سیغړ غړ مونږ لیدلې دي ساحران چې هغه غړ غړ سیاسي رهبران هغه خپل ځان ته تابع کوي او په هغه طریقې سره فحشا خوري مولوی صاحب د وروستي پښتنې په توګه کرا شو دی ته کچیرته یو مسلمان په ساحر باندې عقیده ولري دا مسلمان څومره نقصان دی او د سر په بل پښتنه یو ځکه مچی کچیرته یو څوک سحر د دې لپاره کوي چې یو چاته फायदा ونه رسیږي به هم نه روا دی د سحر ډیر انواع دي تقریبا دې کې مونږ او خدل علما کرام فرمایي چې سحر درجه لري کنه یو درجه غد چې هغه حد کفر ته رسیدلې چالت دا ساحر په خپل سحر باندې عقیده ولري دا یو درجه شول دیم هغه درجه ده چې مثال هغه حد کفر ته نه رسیدلې خو هغه اکبر الکبائر کې رسول الله صلی الله علیه وسلم په اکبر الکبائر کې لکه اوس شرک حساب کړی دا قتل النفس حساب کړی دا ورسره سحر حساب کړی دا چې تقریبا دا هغه نوع دی سحر ده چې دا کفر ده بل هغه قسم سحر ده چې هغه کې شرکیات نه وي کفریات نه وي د زکه د دې لپاره چې ځانم تینه وساتي خلګم تینه وساتي نو ابن کثیر رحمت الله علیه تقریبا اته انواع ذکر کړی دی یو نوع پاغي کې ده یعنی هغه جایز خودلای ده چې هغه انسان پاغي عقیده ونه لري دویم سوال جواب دی دا چې کوم انسان په دې عقیده ولري او ام دغه سحر مؤثر حقيقي وګڼي نو دا انسان کافر کیږي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې من اتا کاهنن سوک چې پالګر ته یا کاهن ته راغی فصدقه دې هغه تصدیق وکړو چې دا خبره رښتیا ده نو دا سړی فقط کفر بما انزل علی محمد صلی الله علیه وسلم دا سړی په هغه قران کافر شو چې په محمد صلی الله علیه وسلم باندې نازل بل ډیر زیات او بل دا لا چې کوم سوک ساحر تلاړو او دغه هغه وکړو خالی ورغه ورته نو سلوی خوره دې د نفرز قبلګی نه نفر قبلګی نو دین لوی تاوان او نقصان بله ډیر زیاته مننه د شیخ نجم الدین خنزاده علی دارالعلوم استاد مولوی صاحب محمد اشرف درویش چې د سحر او کوډو په اړه موږ د پښتنو ځوابونه راکول د شرق نړیوال ټلویزیون او شرق رادیو ډیرو درنو لیدونکو او اوریدونکو دا و زمنګ د نن ورځې د اسلامي سمپوزیم خبرونه تر بیا چې د ویبل خبرونه په وړاندې کول سره سس په درانه شو پړ کې حاضرېګو تر هغه مو په پاک رب سپارو الله مو ملشه د شرق ټلویزیون ټول خبرونه په یوټیوب چینل کې زموږ یوټیوب چینل در سره سبسکرایب کړئ ترڅو تازه او پزړه پوری خبرونه وګورئ